الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لتفسير بدي مبارك درسونك من سورة البقرة كليجاو أو سورة البقرة كي منغا يوصل سلور بنزوستم نمبر آيات ترسيدلو ودي آخرين يأتونو كي الله سبحانه وتعالى دا قبلي دا نعمت رأيتكم مؤمنانو تا أو دا غشان دا پیغمبر دارا لگل أو دین دا بیان او دا وضاحت دا ټول د الله نعمتونه دي. نو چې الله دا نعمتونه راکړي دي مونږ ته، نو بیا درې کارونه به کوي: د الله ذکر، شکر او ناشکري نه کول. بله خبره ده چې انسان باندې په دنیا کې دو حالات، یا به په ده باندې خوشحالي راحت وي، او یا به مصیبت او تکلیف وي. نو په راحت کې به د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کوي، او په مصیبتونو او غمونو کې به صبر کوي. او دغه د مسلمان د ژوند تیرولو طریقه ده چې کله نعمت وي یو شکر وباسي، او که مصیبت وي، غم وي، تکلیف وي، نو بیا صبر کوي. د دې خبرې تفصیل مونږ پرون کړو. بیا الله سبحانه وتعالی دا خبره بیان کړې وه چې کوم خلک چې ووژلی شي په لاره د الله کې، نو دوی ته عام مړي مه وایي. هلته مونږ ټول تفصیل کړو چې بعض مسلې چې هغه د شهادت سره تعلق ساتي. یوه اهم مسله هغه دا ده چې په دې خبره باندې صحیح دلیل نشتی چې د شهید جسم نه خاوري کیږي. په دې څه دلیل نشتی، صرف او صرف پیغمبران دي چې د هغوی په باره کې واضحه او مضبوطه او باسنده د خبره راغلې ده چې د پیغمبرانو جسمونه په ځمکه باندې حرام دي. د پیغمبرانو نه علاوه د هیچا په باره کې دا خبره نه راغلې. خو داسې کیدای شي چې یو سړی نیک عمل وي، خو څه وخته پورې دا ځمکه ونه خوري، کیدای شي، خو لازم نه. او دې سم کیدای شي چې یو سړی نیک عمل یو زر خاوري شي، کیدای شي کې نه شي کېدای، کیدای شي. نو دا زر خاوري کېده دلیل د ده د بېدینۍ نه دی. یو دا سړی به بېدین او ځکه زر خاوري شو، نه. او داسې شوي دي چې الله نیکان خلک ساتلي دي د ډېر وخته پورې، خو داسې لازم نه ده او نه قانون دی. ځکه که دا قانون و، نو بیا به شریعت ذکر کړی وی، رسول سم به دا خبره کړی وی چې پیغمبران په ځمکه باندې حرام دي، ځمکه یې نشي خوړی، او دغه شان نیکان خلک. دا ټکی به ورسره ویلی وی، خو دی ونه وی. نو دا مسله یاده ساتئ. زموږ د دې بعضو خلقو دا ذهن جوړ شوی دی چې یو سړی نیک عمل وي دا ځمکه به یې نه خوري، نه، داسې لازم خو نه ده. بله دا چې دا خاورې خاورې پورې ګوره، هم خبره وي. بعض خاورو کې انسان زر خاورې کیږي، او په بعض خاورو کې سړی زر نه خاورې کیږي. نو د خاورې سره هم تعلق ساتي. نو دا یوه فایده یاده ساتئ. او خبره به هغه خبره کوو چې هغه
د الله د شریعت سره موافق الله د الله رسول یو خبره نه کړی نو موس ته څه کار دی چې خبره ثابتو شهید غټه درجه ده خو دیس خو نشو کولی چې له ځان نه د ده په درجه کې زیادت وکړو نو نه کمی کولی شو نه زیادت کولی شو یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله الله د الله د رسول نه نشي مخکې کېدی زمونږ دا خبر وکړو چا وایي شهید دی دی به نه خاوري کي دا په داسې دلیل نشته قرآن او حدیث کې دې څوک مونږ ته وښي په صحیح حدیث کې او په قرآن کې چې دا یي چې شهید خخ کړی شي نو دی به نه خاوري کي هیڅوک یې نشي خوی دا یو فایده چې دلته شهادت سره تعلق ساتي دغسې کې مونږ ښه تفصیل کړی او د هغه خلکو په عقیده باندې رد کوم خلک چې له دې ځینه دا ثابتوي چې به اولیاء الله په قبرونو کې ژوندي دي نو د هغوی خواله ځي او د هغوی نه غواړئ هغه مسله مونږ تفصیلا بیان کړې وه د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی وایي په 155 نمبر آیت کې مخکې خبره تېره شوه که نه چې انسان حالات څه دي په دنیا کې یا خوشحالي ده یا تکلیف و مصیبتونه دي الله سبحانه وتعالی دا خبره کوي چې امتحانات به لازم راځي او مصیبتونه به لازم راځي د دې سره انسان پاکیږي او څومره چې سره زر ورته اچوي نو سره زر پاکیږي او ښایسته کیږي دا مؤمن په دې مصیبتونو کې ښایسته کیږي او درجه اوچتیږي الله سبحانه وتعالی وایي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف أو خامخا من بامتحان راولو بتاسو باندي بمامولي شسرا من الخوف ديرنا والجوع دلوجنا ونقص من الأموال أو دك أموالي دمالنو والأنفس أو دنفسنو والثمرات أو دميونا دابا لازم راجي ولنبلونكم خامخا توصل خامخا بلازم ترجمة كده بوي ولنبلونكم تأكيد دلت لازم بده امتحانات راشي نو چې څوک د دنیا بغیر د امتحانات او مصیبتونو نه غواړي نو د عقل کې بیا څه چل شوی دی د مصیبتونو د امتحانونو په پیغمبرانو راغلي ته دې څنګه بچ کې په نیکانو خلکو راغلي ته دې څنګه بچ کې په اولیاء الله په اوچتو اوچتو انسانانو راغلي بلکې رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي چې د ټولو نه زیات مصیبتونه امتحانونه چې راځي نه هغه په پیغمبرانو باندې راځي ثم الامثل فالامثل نو بیا چې څوک څومره پیغمبرانو ته نږدې او د نیکانو ته په هغو باندې دومره مصیبتونه ډېر نو دلته الله وایي چې لازم به زه راولم امتحان بیا دې ته ګورئ فایده بشی خامخا موږ به امتحان راولو په تاسو باندې بشی په معمولي شي سره د لوږینه د یرینه مال کمیده نفس کمیده میوه کمیده نو د فایده د ساتي چې الله دا ویلي بشی معمولي دې کې زیری دی د هر هغه ورور او خور دپاره چې مصیبت پې دی او امتحان پې دی چې دا امتحان او د مصیبت د همیشه دپاره نه دی بشی معمولي شیز پر الله رحم دی نو څومره چې پړی ته سختې او راکاږي نو هغه څه کیږي دومره هغه کمزوری کیږي بې وشلي نو دا مصیبتونه چې په انسان باندې کله سخت شي ډېر شي په دې پسې راحته راځي ان مع العسر یسرا نو په تیاره پسې همیشه رڼا راځي چېرته په تیاره پسې تیاره نه ده راغلی په تیاره پسې تیاره نه په تیاری پسې همیشه رڼا راځي
دا مصیبتونه دا امتحانونه به لازم راځي. ولې به دا راځي؟ ليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. د دې لپاره به دا راځي چې الله پکې هغه مؤمنان راښکاره کړي او کافران ختم کړي. وبل ذکر الله سبحانه وتعالى دا خبره کړې ده: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين. الله خاوه خاوه باندې مصیبتونه راوړه چې مؤمنانو کې مجاهدین او صابرین راښکاره شي، چې هغه څوک دي چې د الله د دین دپاره کوششونه او جهادونه کوي، او هغه څوک دي چې هغوی صبر کوي په مصیبتونو کې په امتحانونو کې. نو دا به لازم راشي. بیا په یو طریقې سره نه دی دا امتحان، یاره کله داسې وشي امن ختم شي، دا هم د الله امتحان دی. هلته یری نه مراد امن ختم شي، دا سړی په یره کې شي، د دشمن یره یې، والجوع الوجع ونقص من الاموال، د مالونو کمی ده، قرضې ډېرې شي، مزدوري نه وي، کاروبار نه وي، د کور حالات خراب شي، والانفس د نفسونو کمی ده، یعنی د خپلو خپلوانو مرګ، کله به د پلار مړ شي، کیدی شي مور دې مړ شي، او کیدی شي ښځه دې مړ شي، کیدی شي بچی دې مړ شي، ورور دې مړ شي، بل ملګری دې مړ شي، دا ټول دې کې داخل ده. والثمرات د میوو کمی ده، میوه به نه کیږي، فصل به نه کیږي، ځمکه به دې خرابه شي، دا ټول مصیبتونه به راځي. وبین اشنا خبر الله سوی: وبشر الصابرین، او زیری ورکا صابرانو ته. په دې مصیبتونو کې چې څوک صبر کوي، الله هغوی له زیری ورکا. دا څوک دې له صبر چې کوي؟ الذين إذا أصابتهم مصيبة، ده خلق دي كلاك ورسيقي دوي تس مصيبات، قالوا ويدي إنا لله وإنا إليه راجعون. يقينا من دالايو أو يقينا خاص من غتا ورقرزي دنكيو. دا دوی حال مصیبت سره دوی د خولې دا الفاظ چې موږ د الله یو الله ته واپس کېدونکي، د دې څه مطلب چې موږ د الله یو الله ته واپس کېدونکي، د دې مصیبت سره څه تعلق شته؟ نو چې موږ ټول د الله یو، موږ تقدیر د الله په لاس کې دی، نو بیا موږ راضي یو په دې مصیبت باندې. د الله نه په هر حال کې به راضي او شکر به ادا کړي. ګوره د مؤمنانو ګوره درجې دي. یو هغه مؤمن دی چې په مصیبت کې صرف صبر کوي، ښه دی خو صرف صبر کوي. دویم هغه مؤمن دی چې صبر او راضي دی. دریم هغه دی صبر او راضي دی د الله نه او شکر هم ادا کوي. دا اوچت مسلمان دی چې مصیبت په وخت کې دی صبر هم کوي، د الله شکر هم وباسي، او څه دی راضي دی د الله سبحانه وتعالی. دا اوچت مسلمان دی او اوچت مؤمن دی. ځکه دا بعض خلک زمونږ دا ووي یلو د عرب سره ناشنا خلک مړی به خښې ووي الحمدلله به وایي، دی نه دی پوه په دې مسله باندې. هغه پوه دی په دې مسله چې په هر حال کې د الله شکر دی. انسان که موږ سره وو هم د الله شکر دی، او که موږ نه لاړ نو هم د الله شکر دی چې هر ټایم موږ د الله په نعمت کې یو. صحیح ده چې دا یو خو یې رانه واغوسته، خو څومره راسره دي؟ دې خبرې ته سوچ پکار ده چې څومره رانه واغوسته، خو څومره راسره دي؟ نو دا د مؤمن شان دی. بله خبره دلته الله وي: الذين اذا اصابتهم مصيبه، چې کله دوی ته څه مصیبت ورسي دوی دغه خبره کوي: إنا لله وإنا إليه راجعون. استرجع على كلمة وي نو لدي عوامو دا زين دي جي كلا سوك مرشن دا تكي بوي هناكي چه هر مصيبت راشي دا بوي
كمصيبه د يري د الوجي د مال د كميدو د بيماري د ميوي د خرابيدو د زمكي ستالو سي ارسس منجي كلو انا لله وانا الاولي مرلس يعني دي سيب دي مرق بوري خاص كده چې دا به د مړي لپاره وي نه دا غلطه خبره هر مصیبت کې ودا وړوکې مصیبت ته ورسېدم به انا لله و انا الیه راجعون دغه شان زموږ د دې خلکو دا به اصول جوړ شوی چې الله دې وبخښي دا به چاته وي دا چې څوک مړ شي هغه ته به وي نو ولې موږ د الله بخانې ته محتاج نه یو موږ ټول محتاج یو الله بخانې ته که مړه دي او که ژوندي دي نو دا سوچ هم غلط سوچ دی یو دعا د رسول صلی الله علیه وسلم ثابته ده اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها كما چې ضرور واوره ولا دعا او ده ام سلمه رضی الله عنها د خاوند د مرګ واقعه ابو سلمه رضی الله عنها رضی الله عنه أم سلمة رضي الله عنها ده رسول صلى الله عليه وسلم أول ده وأدوه وشاته أبو سلمة رضي الله عنه نكلج أبو سلمة وفاتش ورسول صلى الله عليه وسلم ورغي من أبو سلمة رضي الله عنه ساوته وده استرقي كولا هو رسول صلى الله عليه وسلم ده استرقي بندي كري أو بيدوي وكلج روح وزينه ده استرقي وده نظر وتقولي او بیا رسول صلی الله علیه وسلم ته دغه دعا وښوه چې ته داسې ووایه چې یا الله په دې مصیبت کې مال اجر راکړه او د دې په بدله کې رانه ښه راکړه هغوی رسول الله ابو سلمه نه به څه وګورئ رسول صلی الله علیه وسلم ته دعا ووایه هغې ته دعا ووایه سورة بدر رسول صلی الله علیه وسلم راغی او هغې ووښت نو هغې ورته یا رسول الله زما عمر هم ډېر دی او بچي مې هم دي نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته عمر زما هم ډېر دی او ته بچو مثلا نه وسانه کې وې ساتو نبی او رسول سمو د دې دعا برکت ته و چې ابو سلمہ بزی په خپل او مسلم رضی الله عنه وي چې الله مال ابو سلمہ نه غور انسان راکو دا دعا یې د ساته چې کله مصیبت راشي دا دعا وای الله راغه او بدل کې نور ډیر صدر کې او خص صدر کې دې ذکر الله دا خبر ذکر کړی چې دی له الله سور کوي أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة دغ كسان فدوي باندي سناغان دي لترف درب دينا ورحمة صلوات دلالة ربنا صلاة مرادي سنا أو تعريف چه الله دي خلقه تعريفون بياني الله بدي خلقه بني سناغاني وي ورحمة ورحمت بيه صلوات جمع رولا أجري ليرتي ندي خلقه تذكيري أغب أسمانو مكي كي والله بي سناوي كم خلق صبرك وأولئك هم المهتدون أو دغك سانهم ديلار من دنكدي الله ولا هداية مورك سمرا فائدة بلي صبرك الله لتربنا سنا أو دغشان رحمتنا أو هداية أدري نعمتنا وغلط نعمتنا وبذلك الله سبحانه وتعالى يجزد له بحساب أجر وركو أو بلا خبر درج إن الله مع الصابرين الله تدوي ملقره للصبر لي فائدي وستدين بعد الله سبحانه وتعالى مسألة صفا مروة بياني أو دلت إلى مسألة بدير أولا ذكي صفا مروة دا مسألة تعلق ساتي دا قبلي سر ذكي چي قبلة بايكي بمخكي چرتا كعبي تا أو دا كعبي سر بخواكي صفا مروة ذكي دا دلت دا مسألة صفا مروة رو أو دا دي شان نزول کې مفسرین ډېرې خبرې کوي خو یو پکې دا ده چې د جاهلیت په زمانه کې په صفا او مروه باندې دوه بوتان پراته وو
یو اساف او بل نائلہ او دی مشرکان او دی بمنز کی من دی واری یو نر دا یو زنان دا نو دی دا پارا بدغی زی که من دی واری کل چی مؤمنان دا دی خبری نا خبر شو چی یعنی زمان پا دین کیم داری چی من با صفا مروا کو نو پا زرکی دا مسئلہ را چی دلتا خوب مشرکان او مخی دا چلکو نو دا بس کی پا دی که با دیسنو گنائی اللہ سبحانہ وتعالی دایت نازل کو ان الصفا والمروة من شعائر اللہ یقینا صفا و مروة نخد دین دا اللہ ندی فمن حج البیت و اعتمر نسوک چی حج دا بیت اللہ کی یا عمر کی فلا جناح علیه نشتی اس گناہ پا غبان دے این یطوف بیما چیزی رازی پا میز دادی دوانو کے ودوی باندی سا گناہ نشتی ومن تطوع خیرا او چاچی پا خوشا لی سر اکرنی کی فإن اللہ شاکر علیم یقین اللہ قبل ان کے دے پوہ دے اللہ سبحانہ وتعالی دیجی کی دا خبر واضح کرا چی مشرکانو چی با صفا مروا کولا دا غیزان لعقیدہ و او مؤمنان چی صفا مروا کینو پا حکم دا چاہی کئی پا حکم دا اللہ سبحانہ وتعالی زکی دا خبر وکلا چی پا دوی بانی نشتی سا حرج و سا گناہ دا صفا مروہ مسائل یو سو بذکر کو پتا دی سرا سعی دیتا سعی وی پارا بیک او سعی دا روکن دے پا عمرکیم او پا حج کیوں دا دینا بغیر نو عمرکی گی او نا دینا بغیر حج کی گی یو سلی دے عمرے اکڑا او دا صفا مروہ پریخو دا اوشو عمرے نرشو حجی اوکو نبیان نرشو الا دا سب دوم فرق دے چی حج مناسک اغا پدری قسم دی حج تمتو قران او افراد اغا مگ بین کلی دا حج پر درسونو کو انشاءاللہ پر روان درسونو کی ممرش نسوک چی تمتو حج کینو پا دبانی واجب سعی لازم سعی سو پیری دا دو پیری دا زکی چی دا حج عمر جدا جدا کئی نیو سعی دا عمری دا و بلا سعی اغا دا حج دا او چی سوک حج قران که یا افراد که نو بدوان یو پر سپا مروان الغرز مقصد دو چی دارو کنده او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث که وی اسعو فا ان اللہ کتب علیکم السعی اللہ لکل ابتاسو من او دا او چکر دی هر یو چکر شروع کی اولانے چکر شروع سے صفانا مروہ پوری دا یوشو مروانا صفا پوری دا دوشو دیسی پدی تری قصر دا وہ چکرشو دی یوی غنڈین شروع کی دی بلی پوری بیداغین دی پوری دا دو چکرشو پدی کی دا باز خطا کی گی دیر زیاد پکی خطا کی گی عوام چاگوی سوار لسکر لگئی و دا سوار لسنی دا ووی دا تک دا یو چکر دے او بیا واپس سرا تک دا بل چکر دے دا دوشو او حدیث کی دا رجی دا جابر دا حدیث دے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حج طریقہ چی بیانی کل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سعی شو رکولا و صفا ترا نجدیشو نو دا آیتی وی ان الصفا والمروة من شعائر اللہ نو دا سنت طریقہ دا او بی دوی چی ابدو بما بدأ اللہ به دا وزیر شروع کو چا اللہ تی شروع کردی او بیا دا صفا دی غنڈی تا دی تا برو خطو کعبو تا خکارشو متقبلی تا مخکو او بیا دا تکبیر ہوئی اللہ اکبر و لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له الملک و له الحمد و هو على کل شیء قدیر
لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. دري بيري رسول صلى الله عليه وسلم دا ذكروي أو دي بمنسكي بدعاء وختفوا سمو بدا دعاء بوقت سمو بدا دعاء بوقت أو بأي كي بلا سنة دي سوچتا ولا كي سلاجة بدعاء كي وچتا بس كسان کله چې دغه ځای ته ورشي نو هلته هم دې سلاس وچتې لکه حجر اسود ته چې اشاره کوي دې سلاس وچت کې الله اکبر ووایي بیا روان شي. نو دا نه دي ثابت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سنت طریقه ده. او کله چې موږ سنت ووایو مطلب چې که څوک یې ونه کړي نو عمره او حج صحیح دي صحیح صحیح ده خو دا سنت طریقه ده. دې سره بله دا خبره یاد ساتئ چې لازم نه چې ته دغه ځای ته بره خیژې بعض کسان چې صفا او مروه ته بره خیژې لازي هغه د سعودي عرب حکومت له الله جنتونه ورکړي هغوی ته اوس هغه شیشې تو کړي زموږ دا یاران دا چې د کڼو مڼو مین دي ډېر تو راتو شي خوا کې خو څه لاره نه جوړېږي. مخکې دا نه وه تاسو به لیدلی کوم کسان چې دلته لږ مخکې نه وي نو دا ځوانان به پکې پراته وو ښه پاخه ډډې به یې لګولې او سر ته به یې تیلې یخود او پای کې به جامې وي او حرام هغه سر ته پراته وو ټلیفون به ملاو کړی وي بالکل بس لکه جنت الفردوس کې پروت دی او دغه ځای ته خطه لکه به دی وبخلی شو دا جهالت بس ته خطه څه لازم نه دي اوچت شی دومره معمولا ابتدا چې کومه کېږي داسې اوچت شی چې رسول صلی الله علیه وسلم ته کعبه ښکاره شو اوس کعبه نه ښکاري ځکه چې دې منځ کې د آبادي راغله خو چې ته دغه ځای ته معمولي سې بس ور اوچت شي بس دا کافي ده دغه ځای کې دا ذکر ووایه دا دعاګانې وغواړه ښایسته ښایسته دعاګانې به کې ووایه او بیا راځه. د صفا نه چې کله ته مروه ته ځي نو په عام طریقې سره چې سړی روان خو چې کله دغه دوه نښې راشي هغه شنې نو په دغه ځای کې به منډه وایي او رسول صلی الله علیه وسلم به دومره تیزه منډه واله چې دا احرام دا لنګ به سم تاویدو را تاویدو او دا صرف د سړي دپاره زنانه دپاره نه او په دې کې اقتدا ده چا په فعل دا حاجره چې هغه دي هغې دي ځي کې منډه والي دا اوبه یې کتي نو یو غر له ولاړه بل له ولاړه یو له ولاړه بل له ولاړه دغه ځای کې به تیزه منډه وایي. بل خبر ده چې په دې منځ کې دعاګانې غواړي یو سړي ته دعاګانې که یاد دي مسنون وی دي مسنون ته نه دي یاد پښتو ژبه کې خپله دعا غواړي او د کتابونو نه د دعاګانې او د هر چکر دپاره دعا دا نه دي ثابت. دا کتابونه تجارت دپاره لیکلی شوي دي دا تجارتي کتابونه دي خپل کار یې روان کړی بس ناولنی چکر کې وای دا وای دویم کې وای دا خبروم نه خبروم نه اجازه زه وایم څه خو وایي نو دین خنه ده چې دې پښتو ژبه کې دعاګانې وواړي خپل مور یاد کې پلار رونه ښځه بچی مسلمانان ټولو ته دعاګانې وواړي دا خنه ده. نه ده به دا کتاب راغستی خو په شړنګیم نه چې دې کې دي څه د ویلو هغه طریقې هم ناشنه دي موږ اورېدلي که نه چغې چې وایي څه بل شان یې وایي. بله خبره دلته د اجتماعي دعاګانې دا نه دي ثابت لکه څنګه چې تاسو به اورېدلي په سعی کې او هغې د مخکې په طواف کې یو لېږي په زور شاته پسې ټول لېږي دا نه دي ثابت بلکې دا تشویش جوړول دي په مسلمانانو باندې یو سړی غریب ځان له دعاګانې غواړي ښایسته ښایسته دوی له چغې وایي هغه نه خپلې دعاګانې ګډې وړي شي پکار ہے چی ہر شرے زان لے دعا گواری ہے او چگی دی نوی دغی شد بیچ مروہ تا ورسی دم آگے سب ہو کی کم چلی و کم ذکری و صفا کی او بیا دیسی او بیا مروہ بیا صفا او دیسی با وہ چکر پورا کی دا مسئلہ دی ساتی چی پا دی کی تواف او دا صفا مروہ پا منز کی لازم نرے چی داو پا یو بل بسی پر لپسی کی دا فائدہ دی ساتی زمین دا خلق ندی خبر دی حج و دومری دا احکامونه نو دیر سخت کرده دی زند دیر زیاد سخت کرده او اکثر آغا علماء کم چیی پا ملکونو که اغوم دا سخت فتوی ورکه چیگه جاوی دلتا حالات ندی دی دی
ودا حج ودا عمرو په مسلو باندې هغه علما ډیر خپوي کم چې د حالات لیدلي هغوی ته ښه خبرې په نسبت د هغه علماو چې کم دلته نه راغلي نو د عوامو سختي جوړه کړې ده مولیانو ورته هم سختي جوړه کړې نو چې څنګه طواف ختم کړي او دې به سخت ستړی مشران به ورسره وي خو نه دا لازم ده چې په دې پسې به متصل څه کوي صفا مروه که دې دمه وکړي یو وخت لکینی انتظار وکړي اوبه وڅښي څه به کې وخوري څه حرج نشته خو د سعی په منځ کې یو بل پسې دا چکرې پرله پسې کول غواړي چکرې دې شروع کړه بیا به پرله پسې کې الا که معمولی وخت پکې منځ کې راشي نه سهار ځنه لکه یو سړی ډېر ستړی شو لږ سات له کېناستو بیمار دی کېناستو مشر دی کېناستو نو هېڅ حرج نشته بله مسله د سعی کول په ګاډۍ کې چې یو سړی په ګاډۍ کې ناشي یا په هغه ګاډۍ کې کوم چې نن سبا حکومت جوړ کړي دغه بیټرۍ چلېږي په خپله به چلې نو دې کې سحر جنشتي د صفا مروه دا وشوه بیا دلته دا مسله یاده ساتي چې صفا مروه دپاره اودس لازم نه دی لکه یو سړی صفا مروه کې په منځ کې اودس مات شو نو صفا مروه څه ده صحیح ده او بیا په ده باندې اودس کول څه لازم نه دي او دغه شان دې پوره کړي نو دا یو څو مسلې چې تعلق ساتي له څه سره د صفا مروه سره بیا زموږ دا خلک چې څنګه د صفا مروه نه راوځي نو بهر هغه نین ولاړې قنچانې ورسره وي درې کړه پتي وبسي دی سر نه یو بس یو بل لغاړې ورې کوم برکیانې ورکړي کار ختم شو نه ویښته واړه کول او خریل د دې خو تفصیلي مسلې به انشاءالله په روان درسونو کې راځي خو دومره تعدی ته څه ضرورت دی چې ته څنګه د صفا مروه په دروازه باندې بهر ته ووتې او ویښته دې دای کړو ښه په آرام لاړ شه یو چاپ ته اول ته کښېنه او په شرعي طریقې سره ویښته واړه کړه که لږې واړه کړه لږې واړه کړه خو ټول سر نه یې واړه کړه او دا طریقه غلطه ده چې د ښه یو ګس طرف نه لږ واړه بیا په منځ کې لږ واړه بس خبره ختمه شوه نو دا یو څو مسلې چې تعلق یې ساتو د څه سره د سعی سره صفا مروه سره والله اعلم ومن تطوع خيرا او چاچی په خوشالۍ سره وکړه نیکی او ډېرې وکړي نیکیانې نو الله هم چې دی قبلونکی دی شاکر علیم او پوه دی اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی هغه خلکو ته به زورنه او رټنه ورکوي چې د پیغمبرانو په زیرې چې کوم هدایت او کوم حق راغلی او کوم حکمونه راغلي وو هغه یې پټ کړي وو لکه څوک لکه یهود و نصارا نو د هغوی دپاره رټنه ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات يقينا كسان چې پټي هغه څه چې نازل کړي دي مونږه من البينات دخكار دليلوننا والهدى أو دهدا يتخبرنا من بعد ورست دينا ما بيناه للناس في الكتاب ورست دينا چه من غاغا واضح کری دي دخلقو دپارا پا کتاب کی حقی پتکو حق الله واضح کرده و دی خلقو سکو پتکو جزا سده اولائك يلعنهم الله دغ کسان لعنت کی بدوی باندی الله ويلعنهم اللاعنون او لعنت وی بدوی باندی لعنت وینکی و دی خلقو من اللہ لعنت تجی سکو حق پتے او بدی کی اغه علماء د پرم نصيحت ته کوم علماء چې حق پټي زموږ د امت نه حق وت معلوم یو پټي ځکه د خلکو مبارک هو عيد په حدیثونو کې راغلي چې کوم حق د ته معلومي نو هغه به ښکارا کې خدا خبر اوسره ساتي چې ښکارا کې به
موقع مناسبت سره او د حکمت سره دا نه چې حق دی یو بس وردانګه نه حق دی دې موقع ته وګوره مناسبت ته وګوره دا ځای مناسب دی که نه دی دا خلک په دې خبره پوهېږي او که نه پوهېږي نه جي حق دی نو عالم له داعي له پکار چې هغه حکیم حکمت ورته معلومي او په ښه طریقې سره دعوت وکړي دا بعض کسان دعوت ته دومره فایده نه رسوي څومره چې ورته نقصان رسوي حکمت ورسره نه اوس ته د یو کس سره میلاو شو 50-60 کاله هغه مثال کې په غلطه عقیده باندې تیر کړي ایک دم ورته ته ووایې امر ته څه د مشرکانو کار کې دې قبرونو له او دې ورسونو له او دې میلو له کار دې جوړ کړو کنه تندې دې له ښکل کړو ځکه چې دایي دې یو دې بل ملګری کړو نه کار دې ښه ورانې کړو لازم به دې په دې حساب دې خبره باندې خفه کړي او د هغې به رد عمل وي رد عمل به دی چې د نن نه باید به بالکل تا سره سلام هم نه کوي او چې ستا په شان خبرې څوک کوي د هغوی مخ ته به هم نه ګوري دا ول نه دي کار وړاندې کړو نه تا سره په حکمت او په طریقه ورو ورو ورته خبره کوي او د دې داعي سړي دپاره عالم دپاره لازم دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت مطالعه وکړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به څنګه دعوت ورکو په څه طریقه به دعوت ورکو جزا دار جل خلق من لعنت او لعنت باربي كوي الطرد والابعاد عن رحمه الله لله در رحمتنا لري كيدل او بدي دوره كي من احكام تفصيلا بينو باقي شي كم ايتوني كچت من ذكر شنو معمولي لا غير ترجمه وزاحت خصوصا داسي بارجي كم بدي كي احكام دير زيادتي نزك من طول وايو دي كي بحكام زي بزي راجي وجي كم دي سيتون لك داوز داوز واضحة لي نصرب وزاحت ومامولي خبر دا غير وبارك بكو إلا الذين تابوا مغرا كسان چي توبه ويستا وأصلحوا وخبل عملي برابركو الله بدا خلق بخي توبه ويستا أو بيسي چلوكو عملي برابركو خبه دي كارنك يسر الله سوي وبينوا وخكاريكو حق يا خكاريك راغا پتا خبر دا لازم دا گوري تصل بمثال لرك يو علم دي حق پت کرده گنانگار دي سبال توبه ويست اما توبه او آغا طريقه پريخو دا آغا حق پتوله پريخو دا کارو شو نا سنگ چی ده دی خلقو پا مخ کی ده حق نه باطل جور کرده و ده باطل نه حق جور کرده و اس با ده آغا خبر دوی تر اخکاره کی لازم چی ما گوره دادا چلونه کرده و ده کار ما غلط کرده و چی بیانو کی ده آغا خبری کمه چی پتا کرده و علا بول اللہ توبه قبلی ده همه خبر ده گوره ردی خلق توبه بسی خبر خبرشن پریده نه خبر واضح هک زکتا خو توبه ویستا خو عوام خوستا پا آغا خبر باندی لدی کما خبری تا دوی تا توبی نمخ کی کرنی و فولائک توبو علیهم ندا کسان ز توب قبلو ما ددوی و انا التواب الرحیم او زدیر توبا قبل انکه مهربان یمان ان الذین کفرو یقیننا کسان چی کفر وکو وماتوا ومرشوا وهم كفار بديس حال كيتشاوي كافراني اولئك عليهم لعنة الله دغك سام بديباني لعنة الذي والملائكة ود ملائكة والناس اجمعين او دخل كتولو ده عليم ببارك رازيتي هر مخلوق داغه د پاره بخانه غواړي سر دې چې مئی به اوبو کې او میږي په سوړو کې د عالم د پاره دعاګانې او بخانه غواړي نو دغه شان دا چې په کفر باندې کوم سړی مړ شو په دوی باندې لعنت وایي ملائکه او ټول مخلوقات دکې دا دومره غټ مجرم دي
خالدين فيها هميشه بي بدي لعنتك لا يخفف عنهم العذاب نبس بكيجي لدينا عذاب ولا هم ينظرون ونبديتا مهلة وركلكي وإلهكم إله واحد أو لا يخدم من دقيستاسو يوم عبد وسأل أخبر التوحيد بياني جاي خلقوا اللو بيجني أو لا أخبر عقيدة مزبوطة رونيس إنه ده إبادة حق دار يك يوازي سوق ده يو الله صدق يوم عبد لا إله إلا هو نشتي أقدار دا بندقي سوى دا غنا الرحمن الرحيم عام ربنا خاص رحم كوم كده نو سرمخ كتير شوي قلت من تفسير الكلام الله دا خبر بكرة كنتي دا بندقي حق دار سوق دي يو الله دا ويزي حق دار الله بيوس أتى الدلائل مبينة وإذا الدليل نور كان دي دلاسة زي بات حق دار إن في خلق السماوات والأرض يقينا وبيدايش دا سمان وهود زمكك واختلاف الليل والنهار أو ببدل دود شباو رزك والفلك التي تجري في البحر او باكشتو كي چرواني دي بدرياب كي بما ينفع الناس ودي وجه فايدة وركي خلقتا وما انزل الله من السماء او باغس كي چرالي قري دي الله دبرنا مما سوبا فأحيا به الأرض نراجون دي كلا باغيس رزمكا بعد موتها ورست دوج والداغينا وبث فيها من كل دابة أو خوارك ريدي بدغز مكي هر قسم زناور وتصريف الرياح أو بعل والرعل والودها وقانوكي والسحاب المسخر أو بعغور يزكي تيز ولنددي بين السماء والأرض ومن ذا اسمان او دزمكك لآيات بدي طولك خامخا نخد توحدي لقوم يعقلون داخل كدبارات عقل لرين طول خبرك للتوحيد نخي دا دلائل لي بدي خبر باني تشال الله دا عبادة حق دارت ناشنا مخلوق دا الله ناشنا حجائبات او دا الله دا مخلوق طبعا حيران شد الله قدرت زمكي توغورو كاسمان توغورو او كغرورو توغورو او كدي وريزو توغورو دا چي زولن دي دا زمكي و اسمان بمنسك دا چارا نهولي دي اسيا و تلان دي نشت او نو تدبرين التارشت او بيد دي نظام الله وقر زي نو دا بيا ديري كي یو بل دا پاسی کی دن بگی اخوال پیداشی چی اخوال پیداشی پا بنگا او برا وری دی سیلو تا گورا او دی هواگانو تا گورا اللہ یڑی راڑی یونی ما سیلی انسان لخون ورکی مزیدار یخی یونی ما آغی چی گرمی نو یونی ما بگی آغی چی آغا بلکل تبایی و عذاب را ہوئی اخ کاری نو گوری سیلی چی چلی جلی نی جلی جلی سمانون پشان مخلوق توغورا بغیستنی نوالا زمکی توغورا اللہ راتنگا کردی شپیہ ورست توغورا چی بدلی گرا بدلی ننور دا سپومی نمخ کی کی گیا و نسپومی دا نور نمخ کی کی چر ترا ترتیب گر وڈ شے دیسم چی توری دلی چی شپا دا خپل وقت نمخ کرانا یا ورست دا خپل وقت نمخ کرانا نا ندیش ذلك تقدير العزيز العليم ده په ذات اندازه ده په دې کې خو د دې شي چې کېږي او کار لري ګډ وشي خپل ځان کې سوچ وکړه والله لازم چې نشنا آیات او نخې د توحید په ځان کې ویني وفي انفسكم افلا تبصرون
الله دې خپل ځانونو ته وګوري ولې تاسو سترګې نه لرئ تا لسنګ پیدا کړی څنګه ترې دنیا ته راوستې څنګه ته لوی شوې څنګه ته دې مرحلې ته رسیدلې ما چې کله سبق وي جامعه کې نو موږ به یو ماده وي علم النفس التربوي علم النفس دا انسان دا نفس سره تعلق ساتي هغه ډېر ناشنا علم دی او دا به د دې لپاره موږ ته ښوو چې ستا مخې ته قسمه قسم خلک به راځي نو د هر سړي سره به د هغه د حالاتو مطابق خبره څنګه کوي او ته به دا سړی څنګه پېژنې چې دی په کومه مرحله کې دی د هغې لپاره دا علم ښیي لیکن سبا لپاره دا چې فارغه شو عالم شو داعي شو د دا مخې ته قسمه قسم خلک راځي ولا لازم زما د دومره ناشنا خلکو سره واسطه کله ناکله راځي تاسو به حیران که مې ته قصې وکړې خندانه ومړه شي خو هر سړی جدا جدا طبیعت لري ټول خو یو شان نه دي او صرف کوم چې صرف مزدوري کوي او د خپلې خېټې غمې دی او ځان لمونځ او اودس صرف کوي او د دعوت موت سوچ یې نشتي نو ده خو کار صرف د خپلې ښځې سره دی او د بچو سره خو د ده لپاره هم بې ضرورت دی ځکه چې دا بچیم یو شان نه وي ما سره اوس وخت نشتي او نه زما دا موضوع دی چې تاسو ته علم النفس وشروع کړم او دا ډېر ګران علم دی خو بس خبرې په هغې کې دا خبره ذکر کوي چې یوه د انسان ډېر مراحل دي یو مرحله الحمل چې کله دی د مور په خېټه کې بیا مرحلة المهد په غېږه کې په دې ټیم کې د ماشوم څه کیفیت وي او دی څه کوي او پیجز کې دې وخت کې دی څه کوي نو په وخت کې ناشنا خبره دا سوال په هغه علم کې راځي چې دې ټیم کې د ماشوم کم اندام زورور کار کوي دی به ذوق باندې پوهېږي داسې نور علم نه دی دماغ کار نه کوي د ده نظر کمزوری د ده غوږونه کمزوري دی د هر څه پیژني د ژبې په خوند باندې دی ته به تاسو ته سوچ نه کړی خیال یې کړی ماشوم چې ته ورسره لوبې کوې د ګوتې ته نیسي او خولې ته نه باسي سوچ کړی که نه دا کوم چې نه دي خبر ځینې عوام وایي دی کسې وږی دی وږی نه دی و حضور وایي دا څه دی په یو ډول کوي مور دوه خولې وکنځیم وایي دی وږی دی هغه وږی نه وي دې دا معلومول غواړي چې دا کوم شی چې زما په لاس باندې راغی دا پوست دی که دا کلک دی د دې څه خوند دی د دې سره دا علم ډېریږي د پوهېږي ورو ورو دې بره ځي نو بیا دغې ته ضرورت نه وي دې خولې ته ځکه دلته سترګې کار شروع کړي غوږونه کار شروع کړي نو دې اوس علم بیا اخلي په سترګو او په غوږونو خبله ناشنا خبره چې کومې دغه علم کې مونږ ته خوړلی ماشوم که تاسو خیر کړی هر شی لري ځمکې ته راځي او بعض ماشومان داسې چې هغه ډېر ورانی بعض داسې چې هغه لږ ګزاره کوي خو ماشوم چې کله څه شی راولي ګزارې کړي نو موږ ډایرک وایو چې دا ماشوم څه دی وران دی او ده ورانی وکړو نه ده ورانی نه دی کړی ورانی زما ستا په ذهن کې کړی خو دا ماشوم ګیلاس یې راواخیستو اوس دته دا پته نهشي چې دا ګیلاس څه شی دی دا ګیلاس به دې اوچتۍ دی ځمکې دراچې دې معلومول غواړي چې دې نه څنګه آواز راوځي دې دا معلومول غواړي چې دا په ځمکه ولګي نو روغ پاتې کېږي که دی به ماتېږي چې مات شي څنګه اوس دا د علم ډېری الله ورله پوهه ورکوي موږ وایو څه مراد پلاني هغه ښه دی کوم ماشوم چې شینه ډېر ماتوي رماتوي د ده علم د نورو مشوره نه ډېری ځکه چې ده تجربه کړې ده د ته پته ده چې ګیلاس رواچې داسې کېږي چې میز ته وخېږي داسې کېږي پلانې شی چې داسې کې داسې کېږي پلانې شی چې داسې کې داسې کېږي دې دا علم کوي دې روان دی بره او دې نه موږ نه یو خبر ډېر غټ اسرار دي الله په دې مخلوقاتو کې شروع مې ته وکړو نه ختمېدونکي اسرار دي بیا دا ماشوم چې دی د شپږو کالو پورې او بعض علما وایي د اوو کالو پورې علم النفس دی پورې دی صرف خپل اهتمام کوي د خپل ځان غم وسره صرف او صرف په ټول دنیا کې څوک پیژني خپل ځان پیژني څه چې دی دا دی غواړي ځان نه د اوو کالو پورې ماشوم څه چې دی دا دی ځان له غواړي
خاک سر دیسو کی دبل ماشوم نه راکایگی ناغه خو کی جاری کی نه جاری جاری خو دې په پروا نه د وو کالو نه د لسو کالو پورې دا ماشوم بیا د نور خلکو سوچ کوي نو په دې عمر کې د ملګری پیدا کوي نو چې ټول څه شی ورکی ناغه بیا بل لور کوي چې کله ماشوم جاری نو دې سره که نور څه نشي کولی دې سره هم په جړا شي دې ټیم کې دې اهتمام نور خلکو ته واوړی چې برزی دا موضوع ولان بیا ډېر اوږده شو خو دغه کافي ده یو دوه درې خبرې چې د الله په مخلوقاتو کې غټې نښې د الله د توحید پرتې وي وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد او په هر شي کې دا نښه ده چې الله سبحانه وتعالى یک یوازې ده د دې هر څه باوجود چې الله یوازې دی او دا دا غی طاقت ته او دا مخلوق دی الله سبحانه وتعالى چې باز پکې د شدي چې هغه بیا هم نه مني ومن الناس او باز د خلقنا من يتخذ من دون الله اندادا هغه څوک دی چې نیسي سوا د الله نه شریکا په دې نښو دلایلو باندې هغه نه دي مطمئن شي بیا هم د الله سره شرک کړی ناشنا خبره دا ده يحبونهم كحب الله من كيد غيسر بشان دميني دالا بشان دميني دالا بل كي لدغين زياتا ندوي دل اخبالو بوتانو معبودانو باباغانو مليانو بيرانو مشايخو او چه بچاب سروان دي دا غيسر جكم محبت كي نو یا دغه شان محبت د الله سره کوي او یا د الله د محبت نه زیات محبت دوی سره کوي بلکې دغه نه زیات کوي ورته ته په الله قسم وخوره چې دا کار تا کړې زر قسمونه د په یو ځای وخوري زر زه وایه ته ووایه چې لوی ځوان مې دې ووایي که ما دا کار کړی مړې که خو نه ووایي تعظیم د ده په زړه کې هغه د الله د تعظیم نه ډېر دی و ته د بچی په سر قسم وخوره ځه نه وي بیا ځکه چې د بچی دته ولیعوذ بالله د الله نه غټ ښکاري د الله نوم ودوم غټ نه ښکاري د الله په نوم قسم وخوره ته د بچی په سر قسم وخوره د بچی په سر قسم خوراک دا هم شرک دی د مور په سر قسم وخوره وایه د ښځې په سر به نه وي دومره ظالمان دي او تاسو خو ما قصه ذکر کړې وه عمر خو رزق یاده ده چې روانو کاکا صاحب د کاکا صاحب نوم یې وایي د بیودسۍ په حالت کې نه اغست او د الله نوم یې اغستو د پیغمبر اغستلو دا خلک دي چې هغه محبت دغه درجه کې نه دي چې د الله سره محبت کوي د دوی سره هم که یو شان کړي دي نه د الله سره چې کوم محبت کوي د هغې نه زیات محبت د هغې سره کوي خو د مؤمنانو شان دا دی والذين آمنوا أشد حبا لله أو كسان تيمان راوڑ دي دير سخ دي پمين كدا الله سر مؤمنان دا دوی دا دي مينينا كم چه دوی دي اخبالو معبودانو سر كي دا دينا زيادة مينة دا چا سر كي دا الله سر كي وجه سر دا دي مشرکانو مينة تقسيم شوية دا نو سمینا د پلانی بابا سره ده سمینا د پلانی شهید سره ده او سمینا کاکا سیم سره ده او سر لوی ځوان سره ده او سر پیر بابا سره ده او سر گنج بخش سره ده او سر د پلانی و اللانی سره طور تقسیم شي او مؤمن یک یوازی ده یو اللہ سره مینا که تا سوان دازولو که مؤمن مینا بسنگ والذین آمنوا اشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا او كشرت بويدا كسان چي ظالمان دي اذ يرون العذاب كلا چي ويردو عذاب لرا ان القوة لله جميعا فدي خبرة چي بشك طاقت طول دا الله دي وان الله شديد العذاب او بشك الله سخت عذاب والدي دیز کی خبر پټه ده
الله وی کدا ظالمان پویده چې طاقت ټول د الله دی او الله سخت عذاب ورکوي نو بیا به شرک نه کړي. دا یې مطلب دی که دوی ته پته وی دې خبرې ورته پته نشته. هلته هغوی خوی چې ټول طاقت خو د الله نه دی کنه طاقت خو د هغوی ددې معبودانو سره هم د هغوی په نیز ویشتي. نو که چېرته دا خبره هغوی ته یقیني معلومه وی نو دا کار به یې نه وی کړی. یا دا یې مطلب دی کله چې دوی ځانونه په عذاب کې ویني نو په هغه وخت کې به ورته پته ولګېږي چې طاقت ټول د چا دی؟ طاقت ټول د الله دی. دا آیت به ووایو اذ تبرأ الذين اتبعوا کله چې به جدا شي هغه کسان چې تابعداري کړی شوي ده من الذين اتبعوا دا کسانو نه چې هغوی یې تابعداري کړې ده. قیامت پورز به دا کېږي او انشاءالله تفصیل آیتونه په روان درسونو کې به راځي چې دوی به په یو بل باندې لعنتونه وایي. نو مشران به ځان بېزاره کړي د چا نه؟ کشرانو. چې زموږ تاسو سره کار خو نشته. ورأوا العذاب او ویني به دوی عذاب وتقطعت بهم الاسباب او پرې به شي د دوی په منځ کې تعلقات. هغه تعلقات به ختم شي چې د هغې لپاره وجل هم ته ګورئ. ته اوس لاړ شه د خلکو ته ووایه ستا د بابا صاحب دا چل نه شي کولی والله چې دې مړ کوي خو دا تعلقات به د قانون پورې څه شي؟ ختم شي. وقال الذين اتبعوا او وی به هغه کسان چې تابعداري کړې ده د مشرانو. کشران به دا خبره کوي وروستو د دې نه چې کله ویني چې مشرانو خو رانه ځان خلاص کړو بېزاره یې کړو نو دوی به وایي لو ان لنا کره ارمان دی چې موږ له دوباره واپس وی دنیا ته. بیا چېرته تللی وی نو څه مو کول ولې؟ فنتبرأ منهم نو موږ به هم بېزاره شوی وی د دوی نه كما تبرؤوا منا لك سنجج دينا جدا شو زمنا. ده خبر خالته كي خب الدنيا كي خدلت وتتنوم والدا. كذلك يريم الله أعمالهم هم دغشان خيدو يتلا عملون ددوي حسرات عليهم دبار دفسوسنو زكي سهو كيدي نشي كنه نو چې څه کېدی نه شي بیا ورته الله ولې دا خبرې ښیي؟ د دې دپاره چې د دوی هغه افسوسونه او غمونه ښه ډېر شي. او عذاب په دوه قسمه وي، عذاب معنوي او عذاب حسي. حسي هغه دی چې جسم باندې له پاسه ښکاري چې دا عذاب دی، او یو دغه عذاب دی چې دن نه وي، بهر نه ښکاري. سخت عذاب کم یو دی؟ دا کم چې دن نه وي. کله چې تا ته څوک څه خبره وکړي په کور کې، هغه خبره په تا بد لګي که ګزار د باندې بد لګي؟ خبره بد لګي. د گزار خو یو نخ یو سور زما د رکش خو د خبر وغه نخ یغه نو رکی اپ زل کی پاتیش نو د دوی غ معنوی عذاب دی. و ما هم بخارجین من النار او نه به دوی را و تم کی د ورنا ان دغه دوی پالتو ارمانو دی چې مونږ ته واپس لاړې دغه دوی به نشی راوت. دې سره زموږ د درس مختتام ته ورسیدو. یوسل وش پیتا نمبر آیت بانی ودری انشاءاللہ سبب دا یوسل اتش پیتا نمبر آیتنا شروع کو. اللہ سبحانه وتعالی دی منگا پوه کی پا قرآن و حدیث بانی اور اللہ سبحانه وتعالی منگا توفیق را کی قرآن و حدیث بانی عمل کولو. هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.